الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا صدقت يا رب العالمين. الله رب العزت کی آیات مبارکہ کی فرمائی وما كان لمؤمن او مناسب ندی بکار ندی هیڅ یو مسلمان سړي لره ولا مؤمنة او نه هیڅ یوې مسلمانې ښځې لره اذا قضى الله هر کله چې فیصله وکړي الله رب العزت ورسوله رسول د الله چې الله فیصله وکړي او د الله پیغمبر فیصله وکړي بیا هیڅ مناسب نه دي یو مسلمان سړي نارینه لره او زنانه لره هر کله چې فیصله وکړي الله رسول امرا د یو کار ان یکون چې ودې ګرځي لهم د دوی دپاره الخیرة اختیار من امرهم په ذاتي معاملاتو د دوی کې چې کله الله رب العزت او د الله رسول صلی الله علیه وسلم فیصله وکړي نو بیا ستا ذاتي معاملات چې دي تا ته په دې کې بیا اختیار نشته دا به د خدای او د رسول تابع کړي. الله یې توفیق راکړي. الله وی ومن یعص الله او هغه چا چې نافرماني وکړله د الله او د رسول د الله فقد ضل یقینا دی ګمراه شو ضلالا مبینا په ګمراهۍ ښکاره کړي. عزتمندو دې آیات مبارکه ته کله مونږ سوچ وکړو چې مونږ ذاتي معاملات د شریعت څومره تابع کړي مونږ ځان ته لږ سوچ وکړو چې کوم ځای کې خدای څه وایي او مونږ څه وایو. الله خدا وایي ومن یعص الله ورسوله چې تا چا د ذاتي معاملاتو کې زه او پیغمبر ونه منلو یقینا د نافرماني وکړله د الله او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. نو مونږ دې وګورو چې په کومو معاملاتو کې مونږ د الله تابع د الله منو نو الحمدلله دې ووایو او چې کومو معاملاتو کې کمزوري ده الله یو څه وایي او مونږ بل څه وایو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو څه وایي مونږ بل څه کوو نو بیا یقینا دا یوه خبره ده چې ویریږو الله وایي چې هر ټیم څوک د پیغمبر نافرماني کوي زما نافرماني کوي نو نتیجه پیدا راځي چې فقط ضل ضلالا مبینا دی بیا ګمراه شي په ګمراهۍ نه سره شریعت طرف ته واپس نه راګرځي. الله په دې حالت کې ګرځي. بله خبره دې ده کې یوه دا ده د آیات ته ښه خیال وکړئ بیا کوو. الله وایي وإذ تقولوا په هغه وخت کې چې تا ویل للذي هغه بنده ته انعم الله چې انعام کړي الله رب العزت علیه په هغه باندې. دې مخکې آیات کې عبدالله بن جحش رضی الله تعالی عنه دا یو صحابي د ده خور وه زینبه بنت جحش یا زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنه. دا زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه دا یو صحابي دا سما مخکې تذکره کړې او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل زوی سره نیسلی او دې ذاتي ډول آزادو د غلامانو د خاندان نه خو چونکې یو کافره باندې حمله وشوه ټول مړه شو دی پکې ماشوم و دی ځان سره بوت او غلامې بندولی خاص. بیا د خدیجه رضی الله تعالی عنها ته دا راورسېد او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په تحفه کې ورکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ذات کو زوی وایست نو خلکو به ورته زید بن محمد وي صلی الله علیه وسلم او بیا دا حکم راغی چې په خپل پلار سره په زید بن حارثه هغې باندې پابندي ولګېده او ګناه شوه.
دا صحابي چونکې ذاتي د ورازان رسول الله صلی الله علیه وسلم پر زوی باندې پولیسو بیا خیر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیا پاتې شو رسول الله صلی الله علیه وسلم دله د نکاح بندوبست کو غالبا د ترور لورې و یعنې زینور هم رشته دار او د ترور لور تقریبا یا نور نږدې رشته دار زینب رضی الله تعالی عنها هغې ولدا ترور لور غالبا هم نږدې رشته دار هغې ولدا او د قریشو د خاندان نه و سعاداتو مضبوط خاندان په عربو کې نو هغې ورسره خبره وکړله هغې خاندان سره ټول ورته وی چې صیب نه زید رضی الله عنه کو اذان کې کار څنګه دی هغې زړه نه و په ډارې کې نه په محفوظري نه وي چې ځکه د غلامۍ یو نوم خو پې پروت دی که نه او په عربو کې د قومیت دا کیسې ډېرې دي څنګه چې زموږ په دې کې وي زه پښتون یم پښتون ته وګوره په دوه روپو پرې وایي بلکل بېکاره وایي عبدالله صاحب وایي زه عبدالله وی عبدالله چې د نوحار نه وي پیدا په ښکته کام کې وی خو چې د نوحار نه وي نو خبره داسې ده چې د هغه نه به لاندې چې دي چاته سپک پورې په کامونو کې هغه چې د سړیتوب کارونه کوي دی به چاته چرګان جنګوي چاته به نن سبا پبجي کوي چاته به چې دي دوه خلک جنګوي په خپلو کې چاته به پولې وایي چاته دی به په خپل پښتونولۍ فخر کوي پښتو څه ته وایي دی د پښتو نه پښتون کې چې ایمان نه وي اسلام نه وي نو سیکان نه وي هندوان میاسي او د خر لکې نو په عربو کې د قومیت والا کیسې زیاتې وي هغې اړه نه و خو د زینب رضی الله تعالی عنها ورته ووایي دې ته مه ګورئ چې دا څوک دی دې ته وګورئ رالېږلي چا دی او دغه ډیویډي وړه هغه چې دی ورته دا خبره وکړه خیر خو دا تومې مې و نو دی ورته هغې ورته غاړه کېښودله هغې د هغې پورې چې والله راټینګ دی چې خدای پاک بیا دا آیات رانازل چې کله خدای پاک وي فیصله وکړه د الله رسول نو بیا چاته اختیار نشته چې دی په ذاتي معاملات کوي چې الله رسول راووي چې د ده نکاح به د پلانکي سره کېږي نو که ستاسو لور ده ذاتي معاملات لري نو تاسو ته بیا دا اختیار نشته چې دا تاسو منې کړي د رشتې خیر رشتې ورله وکړله د حضرت زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه سره اوس چې زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه دې کور ته څنګه دا راغله نو په زید رضی الله تعالی عنه بس یو روپ شانته راغله एकदम په روپ شانته او ډایرکټ راغی نبی کریم صلی الله علیه او چې کله تومې مې چلیدل نو واپس راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې سید دې سره بس دا ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دې دومره غټ خاندان کې نو خبره وکړه غینه تیار شو بس دا غینه چې زه پرېږدم نږدې کتم ترې شو نو هغه خبره ده الله وایي د دویم آیات کې بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې کله راغی هغه خبره ده وإذ او په هغه وخت کې تقولو چې دا ویل للذي هغه بنده ته انعم الله چې انعام کړی الله رب العزت علیه په هغه باندې نو په دې څه ایمان احسان کړو بالایمان په ایمان سره ایمان یې ورنصیب کړو وانعمت او دا انعام کړو دا انعام کړو علیه په ده باندې بالاعتاق والمتبنى په اعتاق سره چې دې آزاد کړه غلامین او دویم دا چې په خپل زوی سره دې ونیسه زوی دې وګرځاو نو دا ورته څه وي امسک دا ورته وي لازم کا ونیسه وساته علیک د ځان سره زوجک بیبي خپله نو د دې نه دا معلومه شوه چې طلاق ورکول ښه څیزه نه دی نبي کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي امسک علیک زوجک واتق الله ویریږه د الله رب العزت نه څه فی طلاقها په طلاق ورکولو د زینب رضی الله تعالی عنها کې دی ویریږه د الله نه سره دا خو دا نږدې کتل او وتخفي في نفسك الله رب العزت ورته فرمایي چې ته یریږې په خپل زړه کې نو دې ځای کې اوس خبره دا وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته نصیحت کو دې اعلان کړو او هلته کور ته خو چونکې د دې طبیعت نه لګي د دې د طبیعت نه نهایت نرم مزاج او زینب رضی الله تعالی عنها داسې وه
خو چونکې دواړه نیکان وي نیکانو بزرګانو یو زبرګ او بل بزرګ خو طبیعت کې چې لاندېوالي باندېوالي یا طبیعت کې د یو بل خلاف راشي نو بیا په کور کې وخت تېرول نه ګران نو طبیعت یې نه لګي چې طبیعت یې نه لګي نو بیا به نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته رایي چې پرېږدم ګوره دومره طبیعت یې نه لګي سخت هم پرې راغله خوال هم نه ورځي خو ته وګوره بیا هم خپله فیصله نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه وتخفي في نفسك اوس نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې چې دا فیصله راوړله بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي چونکې دا کول دا پرېښودو خبره وکړه حتی دودو مې خو زیات شي چې زیات شي نبي کریم صلی الله علیه وسلم په زړه کې دا وساتله چې که دا دې پرېږدي نو چونکې نکاح زما په خوښه شوې وه خاندان غټ دی او زنانه د طرفه آوړ شوي نور خاندان والا خوښه نه وه نو د دې په زړه کې خو به یو لوی غم راشي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوښه مې نکاح وکړله او که زی چېرته داسې وشي چې زی به نکاح ده نو خلک به وایي په عربو معاشره کې چې د زوی لورې د زوی ښځې په نکاح باندې واغوښته نو او الله رب العزت هغه علت پکې دا موجود و چې په دې زید رضی الله تعالی عنه باندې به دا ساړوبي راغله او یاره پکې راغله هغې وجه دا وه چې الله رب العزت غوښتل چې په دې سره د جاهلیت یو غټ رسم و رواج ختم شي خو دا رسم و رواج یې ختمو په لار او په طریقه او په ذات د نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې هر رسم و رواج خراب شي چې تبلیغي هغه نه ختموي پیر یې نه ختموي ملا یې نه ختموي نو دا انخوله په سره چې هغه د سره یو کس دین ته رانږدې د سره ته چې ټول عمر تبلیغ وکړې او دا کار واده ته پکې خود ته ظالم شي وډنګې داسې جاسې بېل بنیاد ورله وباسي نو بیا که سبا ته ډېر ودرېږي په جومات کې چې دا چل یو کس ټول عمر چې دی نو خلکو ته درس او تدریس وکړي او هغه په کور کې چې دی د واده موقع پرې راشي او هغه پکې لګیا شي او یو څه د یو ځای نه چې دی پکې دا نیکان راولي تاسو ورته موسیقار وایي په اسانه اصطلاح کې ورته ډمان نو چې دا راولي یا دا نور نیکان راولي که دوی ډېر درس او تدریس وکړي چې دی دا رسم و رواج ختم نه کړي نو عام خلک یې نشي ختمولی یا نور به دا خراب رواجونه دي خلکو کې موجود دي دا د تختې الواله او د لاټین تیز کو په مزه کو دا او په هغه او په قرآن ورسره واخله نورګي هم ورسره کوه قرآن هم ورسره واخله الله دې موږ جنازې سره قرآن واخله دا پکې بازي لکه دا خو سخته ګناه جنازې یو مستحب دا دی چې کوم کس مړي د غسل ورکوي مستحب دي لازمي نه دي ودای چې د هغې نه مخکې غسل وکړي بیا چې کله مړی ولامبوي دا مستحب دي چې د هغې نه پس بیا غسل وکړي قرآن پاک چې کله مړي ته ویلی شي نو قرآن پاک دې ته لږ لرې ویلی شي چې وفات شوي یو چې وفات نه یې ځان نه کیږي چې کله وفات شوي مسله دا ده چې بیا دې لږ لرې کړي نو دا مونږ چې کلکلو ته ګیر زیاتېږي اصل د امام محمد رحمه الله مذهب دا دی چې مقبرو د قرآنونه مه وړئ ځکه چې د هغې به بې حرمتي راشي یو څه راشي مونږ ګنې وایي د دې ته نه وررسي او چې قبر ته یې نږدې وي نو بیا به ورورسي اختیار داسې مسایلو دی واړو زمونږ بیا ذاتي زندګۍ ده خو په بعضې څیزونو په بعضې وخت کې بل ځکه غلي کېږي چې هغه شی مکروه شي او چې ته جنګ جوړی نو هغه بیا فساد جوړېږي په خلکو کې ورنه بعضې څیزونه داسې مضبوط زمونږ په جوړو کې راغلي دي چې هغه بلکل شریعت یو څه وي موږ بل وتخفي في نفسك ما الله حرم نو بل خبره دا وه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه په زړه کې راغله چې معامله به داسې شي الله رب العزت دغه خراب رواج ختمو په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې د صدونه چې دی په جاهلیت کې دا رواج را روان و چې کوم سړی به زوی ونیسه هغه په وراثت کې ایسه کوم سړی به زوی ونیسه نو د هغه بیبي به داسې شوه لکه څنګه به چې د خپل ذاتي زوی چې دی نو د هغه بیبي نو دغه رواج یې ختمو نو الله رب العزت فرمایي وتخفي في نفسك او دا پټو په خپل زړه کې ما هغه نکاح الله چې الله رب العزت مبدي
ښکارا کوونکي وو هغې لره الله رب العزت هغې لره ښکارا کوونکي وو وتخشى الناس او ته یریدې د خلکو نه رسول الله صلی الله علیه وسلم تعالی وی ته یریدې د خلکو نه پس کې فی ان یقولوا ان محمدا صلی الله علیه وسلم تزوج خلیلة ابنه پس کې یریدې په دې کې یریدې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل زوی ښځه چې د په نکاح واخیستله ته په دې خبرخانه کې او حقیقي زوی نه پردي نو ته په دې خبره یې وتخشى الناس او ته یریدې د خلکو نه والله یقینا الله رب العزت حق هو حقدار دی ان تخشاو چې د هغه نه ویریږي هغه خدا دی الله رب العزت چې نو داسې شي ډېر حقدار دی چې د هغه نه ویریږي پس سره فتمتثل امره بنکاح زوجة متبنى لابطال رسم الجاهلیة هغه په دې سره چې ته ختم کړي ابتدا ته وکړي د الله نه ویریږي او د رسم او رواج ته ختم کړي چې خپل پردي زوی چې دا خپل کېږي نه ته د بیبي سره نکاح وکړي د رسم او رواج ته ختم کړه الله نه ویریږي والله الله رب العزت حق هو لایق دی د دې خبرې ان تخشاو چې یاره وشي د الله رب العزت نه الله رب العزت فرمایي فلما قضى بس هر کله چې پوره کړ زید رضی الله تعالی عنه منها دا د بیبي نه وطرا حاجت سو پر حاجت دې پوره کړ په طلاق سره نو طلاق قبل رجوع او باقي بیا باقي چې عدت بیا نه ډایرکټ نکاح طلاق قبل الدخول نو الله رب العزت فرمای فلما قضى بصر کله چې پوره کړ زید نو د یو صحابي په ټول قران پاک کې راغلي دي او دا یو لوی مرتبه ده تعالی حضرت زید رضی الله تعالی عنہ د بل صحابي نو دا په قران پاک کې نشته د بل صحابي دا په قران پاک کې نشته او د زید رضی الله تعالی عنہ نو ذکر راغلي دي چې دا په تور خاص دا خبره الله واضح کوي چې کوم څه خراب وي باطل وي نو ابتدا د خط تر څو چې څوک ځان وارث ته پیغمبر ګڼي هغه د دې ختمول ابتدا وکړي او دا خبره چې خو واضح شي الله رب العزت وی فلما قضى فصار کله چې پوره کړ زید رضی الله تعالی عنہ منها الذين وطرا حاجته فطلاق ورکول سره لم يبقى اليها حاجه وطلقها قبل الدخول وطلاق ورکول لها مخکې د دخول نه نو الله وی زوجناکها وی من دا تعالی راخذ وګرځوله من تعالی په نکاح درکړه لکي دا بارا دی لکي دا بارا دی لا یکون جنشی علی المؤمنین پا مؤمنان باندی حرج سشوبا ستکلیب تیوستو دا خلق مؤمنان روان دی ولی باندی ستکلیب تنسیان ویپل فی ازواج ادعیائهم بباران دا خزو دا دی دا اغا بچو کی چیزی پا بچو سرنیولی فی ازواج بباران دا بیبیانو ادعیائهم دا هغه بچو سره چې دوی ته په خوله بچي ویلي اذا قضوا هر کله چې پوره کړي منهن دا دغه زنانو نه دا دي چې ورته په نوم بچي ویلي دي چې پوره کړي وطره حاجت خپل چې دي خپل حاجت پوره کړي طلاق ورکړي قبل الدخول یا بعد الدخول دي پرېږدي نزدېکت یې ورته کړی دی که نه دی کړی پرېښودي نو ده خو هسې درته زوی ویلې پردې کس چې بس نکاح ورسره کولی شي چې مسلمانانو ته دا لاره هواره شي الله رب العزت فرمایي وکان امر الله او یقینا دا فیصله د الله تعالی مفعوله پوره کړې شوې دا الله دغه فیصله ده او دا پوره کړې شوې ده نو حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها به فرمایل وایي که چېرته رسول الله صلی الله علیه وسلم وحي پټوله نو دا آیات ډېر سخت دي چې الله ورته وایي وتخشى الناس ته د خلکو نه یېرېږي والله احق ان تخشوا پکار ده چې د الله نه ډېر وایي که چېرته رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه خبره پټوله هغه وحي پټوله نو دا آیات به پټ کړی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه ذره د امت ته څه کړي دي رسولي دي بیا زینب رضی الله تعالی عنها نکاح چې دا په عرش معلا باندې شوې ده نو زینب کله به چې دا بیبیانو په خپلو کې کښېني نو دي داسې د خپل د فخر خبرې کوي چې زمونږ خان داسې دی موږ داسې نو چې نورو بیبیانو به کله خبرې کولې دا زینب رضی الله تعالی عنها به پکې غلې ناسته چې کله به ټولو خبرې وکړي دی به
ورته دا تاسو چې کوم کمالات خپل بیان کول چتوالي دا صحیح دي او زما یو ډېر لوی کمال دی او زما یو ډېر لوی مرتبه ده چې زما نکاح الله رب العزت په خپل کړی او باقي باندې گواهان دا پرشتي وي دا عزت الله مال راکړي تاسو کې چاله واقعي عزت ما كان على النبي اوس نه کان عباس یا بچی د امید دي دی واقع بیرانی موجود ده ما كان على النبي مناسب نه دي هیڅ یو پیغمبر باندې من حرج سګنا ما كان نشته على النبي په هیڅ یو پیغمبر باندې من حرج یا په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې من حرج سګنا فيما فحقس فرض الله چې جایز کړی دی الله رب العزت ته وګوره چې الله ورته څه جایز کړی دی نو په داسې ګناه نشته چې دغه کار وکړي او په داسې تاکیدل نشته چې دغه کار وکړي خلکو ته دې نه ګوري سنت الله سنتا دا طریقه د الله رب العزت ته فی الذین په هغه کسانو کې یا دا طریقه جاری کړې ده الله رب العزت په هغه کسانو کې خلو چې روان دي چې تېر شوي دي من قبل روان دي د دینه وکانه امر الله او یقینا دې حکم د الله تعالی قدرا اندازه کړی شوی مقدوره په صحیح اندازې سره یا وکانه امر الله او دې حکم د الله رب العزت قدرا مقدوره تقدیر مقرر کړی شوی الذين الله يا پیغمبران هغه کسان دي یبلغون چې دې رسوي رسالات الله هغه پیغام د الله رب العزت ويخشونه او دې یریږي د الله نه د الله نه به یریږي د خلکو کسی پرېږده ولا يخشونه دې یریږي احد د هیڅ چا نه الا الله هغه چا یریږي د الله د چا یریږي د الله نه وكفى بالله او كافر الله رب العزت حسيبا حاسب حساب لګون کې حساب او وسوک کې الله رب العزت څخه شریک دا کوي وما كان لمؤمن او مناسب ندي سيو مسلمان سړي لرا ولا مؤمنه نو مسلمان خذ لرا اذا بهوا وقت قضى الله چې سلو کې الله رب العزت او رسول الله تعالی دا یو معاملې أن يكون جودي ذي لهم ذبي دبارا الخيرة اختيار من أمر فذاتي معاملات ذجوكي ومن يعص الله وعشاتنا فرماني وقل الله وداغد رسول صلى الله عليه وسلم فقد ضل ضلالا مبينا يكنا دي گمراه شبه گمراهين لريكي وإذ تقول بها وقت تداوي للذي هبندت أنعم الله عليه انعام کړو الله رب العزت باغ باندې بالایمان وانعمت علیه او تا انعام کړو باغ باندې بالاعتاق والتبنى آزاد واریو مزونی مول سره امسک دا ورته وایي چې پریږده دا ورته چې وساته ځان سره کا یو ځکه علیه د ځان سره کا وساته زوجه بیبي خپل واتق الله او یریګ الله رب العزت نو حدیث شریف کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم شیزونه جایز دي چې کوم جایز دي لکه مثال په تور مو جایز دي دا خوراک جایز دي یو څه مباح په دا مباح شیزونو کې یا په جایز شیزونو کې ولا د ټولو نه ناخوښه الله رب العزت ته چې دا تعالی د ټولو نه ناخوښه د چا کور نه راوځي کې اجازه ورته شته خو د ټولو نه ناخوښه الله ته دا طلاق دي چې یو جنې پرېښودلی شي یو خاوند طلاق ورکړي نو دغه کور دا د همیشه لپاره دوه ټوکړی شي او بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې درې څیزونه داسې دي چې ګپ یې منعقد دي او ګپ نه لګي په سمه یې هم منعقد دي یو پکې طلاق دی که ته ګپ شپ کې هم بیبي ته ووایې چې طلاق دې درته هم طلاق درکړي خیال الفاظو کې احتیاط پکار دی بیا کله ګولي ته منډه کله یو خبر په پوهه احتیاط کوه دوړه باورګه یاري ګټه ما خدای په دې طلاق لفظ نه استعمال طلاق لفظ ډیر سم بیا ګرځي یو خبر من زنه معاملات کې دلی ویل په خدای کې مدیر الله شاسه بیا خبره واضحه کوله ما په دارالامتحان کې بناس یو به خبره سبانه خبره ورته را سبانه چې ځان له سره او معمولی به سره بیا حقانی ته دې دنه نصوص وکړه ما کې دا وسنه نه
ما خیال دی دې معاملو ځان درې څلور کاله مخکې کې اوس بیا د خلکو زیاتېږي راسره د معاملې احتیاط پکار دی په دې الفاظو کې احتیاط پکار دی واتق الله ويرجل الله تعالی فبارد طلاق هغه کی وتخفي في نفسك او تا پر سات په خپل ځل کې الله مبدي هغه چې الله رب العزت راکار کوونکی هغه لرا وتخشى الناس او تيري خلقنا والله يقين الله رب العزت حق وانت شاء بلايك الذي يرو بشدارنا فلما قضى زيد منها بصر كلتي برك زيد رضي الله تعالى عنه الذين وطرا حاجت بالفتلاق والقول سرا زوجناكها من بنيكا قطاتا لكي لا يكون على المؤمنين دبارا دي نشي د مؤمنانو باندې حرج او شوبه په ازواج ادعیاء فبارد بیبیانو د خپل هغه زامنو کې چې په خپل سره ورته زامن ویلي وي اذا قضوا منهن بس هر کله چې پوره کې دغه زامن د دغه بیبیانو نه وطرا هغه حاجت خپل وکان امر الله او یقینا دی او حکم د الله رب العزت مفعولا پوره کړی شي خطاب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما كان على النبي مناسب ندی هیڅ پیغمبر لرا یا نشته په هیڅ پیغمبر باندې من حرج ستکبیر ستنسیا سګنا فيما بهغه سکی فرض الله چې رسول الله رب العزت د باندې یادتا احکامات راځي سنت الله دا طریقه الله رب العزت جاری کړی دا الذين بهغه کسانو کې خلو چې دې شي من قبل روان دي دینه وكان امر الله ويقينا دي حكم د الله تعالی قدرا مقضيا مقدورا ويقينا دي حكم د الله تعالی قدرا سو تقدیر مقدورا مقرر کړی یا دي حکم د الله تعالی قدرا فیصله مقدورا پسې اندازې سره الذين دها کسان دي پیغمبران یبلغون چرسوی رسالات الله پیغامونه د الله تعالی ويخشونه يريد الله ولا يخشون احدا الا الله يريد ذيجانا مگر صرف يو الله وكفى بالله وكفى الله رب العزت حسيبا حساب او سنکی